چې راشیا نو په ګیره کې به ډیزاین کړی د الله نبی ولیدله دا ګیرې خرولې وویلیدله ویل تبا لکما علم تبا و برباد کا دا عمل د توی چا خودلی دیا علما د تفسیر فرمایا محدثین ویا ای ګیرې خرون کیا په مانځه کې د الله لعنت د باندې وریږي په طواف کې د الله لعنت د باندې وریږي په جمعات کې د الله لعنت د باندې وریږي په لار روان د الله لعنت د باندې وریږي کو اودیم د الله لعنت د باندې وریږي کو ته ویخم د الله لعنت د باندې وریږي کو ته مجاهدیم د الله لعنت د باندې وریږي کو ته تبلیغیم د الله لعنت د باندې وریږي کو ته مدرسه کې د الله لعنت وریږي د الله نبی په الله مې د قسمیا ای ګیرې خرون کیا او چرته تقاصد نه ویا او ته د ملک خط نه وی راوړیا نو په الله مې د قسمیا چې دوانه مې وجلی قتل حکم ولا کړی او رسول الله خیرې کړی ویا وی سحقا لمن غیر بعدیا تباہ و برباد دیشی آغا سڑیا چی زما طریقی زمان رست بدل کرلیا زما دینی بگڑاو کو زما سنت بگڑاو کرلا بعض خلق ویدا سنت دیا بعض ویدا واجب دیا ننوی فرعون لوی کافر دیا حامان لوی کافر دیا گورا نمرود لوی کافر دیا قارون غٹ کافر دیا وہ گیرے وا گیررونو با مشرکینو بدگنلا چې ګیره به خرولې وه په سب د نارینهو کې به نه ودرېدلو دې ته به سړی نه وه اګره چې مشرک ولې نه و اګر چې لوی دشمن د الله ولې نه و خو دا سړی به ځان ته نه پرېښودلو دا به عیب محسوسېدو او موږ ته خو الله امر کړی دی وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا الله وی اے مومنانو رسول الله چې د لکم شکل در کړی دی فخذوه الله وی ویخلی ګورا عمل په وکیا او د الله ویا وما نهاكم عنه فانتهوا او اے مومنانو چې د څه نه منع کړی ویا نو هغه کار به نه کویا د ګیرې خنولې نه منع کړی رشوت ته حرام وامه سود ته حرام وامه او ګیره خروم او حرام وته علما ویا د دې سړي په باره کې چې کله یو سړی ګیره وخریا او دا شیشې ته ودرېږي او دا ویا چې زه ښایسته شوم نو فقط خرج من الاسلام دا سړی د اسلام نه خارج دی ولې خارج دی رونو د استهزاء وکړله د 1,40,000 د 2 انبیاو په فرضو پورې یو سړی دی د صلات ګستاخي کیا یو سړی دی د کعبې ګستاخي کیا یو سړی دی د جمعات ګستاخي کیا یو سړی دی هغه د شاعر الله ګستاخي کیا هغه ته کافر وی او د 1,40,000 د 2 انبیاو په سنت باندې د هغه په فرض باندې د هغه په واجب حکم باندې چاړه راکاږم ډیزاین پکې جوړوم یهود به خوشحالوم نصارا به خوشحالوم هندوان به خوشحالوم او کافر کېږم نه عجیبه خبره ده